د کرکټ درنو لیدونکو افغان لوبډلې د یو خپل ورسته په ورسته کې په نړیوال جام کې دوه پرله پسې ماتې وخوړې. د استرالیا سره به لوبه څنګه وي، تغیرات به څنګه وي؟ جلال صاحب ته هم هرکلی وایو، هیله ده چې د اختر ورځې دې په خیر سره تیرې کړې وي. نو د استرالیا سره لوبې ته داسې مهال ښکته کېږو چې له هند مو هم ماتې خوړلې او له هغې وړاندې مو وست انډیز څخه ماتې خوړلې. دواړه ماتې لوی لوی ماتې وي، څنګه به وي، مورال به څنګه وي؟ مننه سمسور صاحب، سلامونه تا ته د کرکلیډ ټولو لیدونکو ته. په دغه نړیوال جام کې یعنی تر ټولو مهمه لوبه د افغانستان لپاره به همدا لوبه وي، ځکه که موږ چېرې سیم فاینل ته ځو نو دا هغه د افغانستان لوبډلې لپاره سرنوشت ټاکونکې لوبه ده. نو له هر لحاظ مهمه ده. د ویسټ انډیز نه چې کومه ماته وخوړله، هغه د موږ یعنی په ټورنمنټ کې په مخ ته تګ یا پاتې کېدو کې دومره تاثیر نه درلودل، خو صرف د مورال خبره وه. خو له هندوستان نه چې کومه لوبه وبایلله، هغه د افغانستان لپاره ډېره مهمه وه. هلته هم باید تر ډېره پورې کوشش داسې وایو که هغه لومړنیو اوورو کې په د افغانستان په بیټنګ کې چې کله وکټې لاړې ګټل یو څه مشکل و. کوشش باید داسې وایو چې تر څو هغه رن ریټ لپاره یو څه لوبه وکړي، په ډېر غټ توپیر باندې ونه بایلې. نو اوس که ګورو هغه د افغانستان رن ریټ هم په دغې لوبې له لاسه یو څه خراب ده. نو د افغانستان لپاره به د دغې لوبې ګټل ډېر مهمه وي. که خدای مکړ چېرته بایلو بیا د موږ رن ریټ هم په داسې یو وضعیت کې ده، بیا د سیمی فاینل ته تګ به د افغانستان لپاره ډېر مشکل وي. جلال صاحب، سیمی فاینل ته تلل هم غواړي، ولې که سیمی فاینل پورې نه رسېږو کم از کم د استرالیا ماتول ډېر زیات مهم دی افغان مینوالو ته، افغان لوبغاړو ته او ټولو ته، ځکه نه یوازې له دوی سره زمونږ هغه د 2023 مسله پاتې ده چې څنګه لوبه یې رانه وګټله. له بلې خوا وار وار باندې د افغانستان سره هغه لوبې کینسل کوي، بیا غوسه د ټولو راپورته کېږي. نو په دغه وجه باندې دا لوبه له څو لحاظونو مهمه ده، هم سیمی فاینل دی، هم د 2023 نړیوال جام لوبه ده، او هم هغه لوبې چې د افغانستان سره کینسل کېږي یا لغوه کېږي د دوی د خوانه ده یوه خبره ده. بله مسله دا ده چې دې باندې به هم خبرې کوو په جلا خپرونه کې چې د ګربز او ابراهیم اوپننګ ولې د حضرت د پاره مات شي، که مات شي ګټور دی څنګه دی، په دې به جلا خبرې کوو. خو هغه ستونزه چې موږ او تاسو له لومړیو څخه لیده چې زمونږ هماغه د سر بیټسمینان دي او یو دوه بالران دي، هغه ګورو چې بار بار تکرارېږي. او کله چې مو دوه لوبغاړي ناکام شو په دغه دوه لوبو کې وضعیت مدغسې و. سمسور صاحب، تا کوټو کو ته اشاره وکړه، موږ تاسې غواړو د کرکټ مینوال غواړي، لوبډله غواړي، دا ټول غواړي چې استرالیا موږ ماته کړو. خو په دې کې د هر چا مسؤلیت ده، د مینوالو به دا مسؤلیت دی چې هغوی لوبډله تشویق کړي، دوای ورته وکړي. موږ تاسې به هغه مسؤلیت ده چې بحثونه وکړو، هغه ټکو ته اشاره وکړو چې هغه کوم بدلون ته دغه د لوبډلې مینجمنټ ته دا بیا په کار دی چې لوبغاړو ته دا په کار دی چې په میدان کې ښه لوبه وکړي. دوی سره کوم مینجمنټ، هغه باید ښه پلان او ستراتیجي جوړه کړي. ما ته داسې ښکاري چې په تېر لوبه کې چې موږ هندوستان سره درلودله، هغسې پلان چې باید وای دغسې پلان موجود نه و، یا که پلان وای هغه عملي کېدل نه. موږ ولیدل، تا د حضرت راتګ ته اشاره وکړه چې هغه په د کوم پلان له مخې راغی، هغه د کوم پرفارمنس، تاسې خو د هغوی تېر یو کال کې د هغه پرفارمنس وګوري چې هغه تا ته په کوم لوبه کې تا ته ښه پرفارمنس کړی ده چې تا هغه راولې. بیا کې راولې یو علت وای دا ویل شوی چې هغه دې لپاره راځي چې د هندوستان هغه په منځنۍ اورو کې چې کوم چپلاسي سپینران راځي، موږ سره چپلاسي بیټسمینان ډېر نشته، خلاصي دي، نو چې هغه باندې کاونټر اټیک وکړي. نو آیا حضرت الله زازای تر مډل اوره پورې پاتې کېدای شي، پاور پلی کې هغه لوبولی شي؟ دا هغه څه دي چې باید هر لوبغاړي ته باید جدا پلان وسي. یو په لوبه کې ښه لوبېدل دي، د لوبغاړو یو له لوبې نه مخکې هغه خپل کورنۍ دنده باید سمه سرته ورسوي. د استرالیا په خلاف باید باندې ښه پلان وسي. که وګورو په د نړیوال جام په هغه لسو بهترینو منډو جوړولو کې د استرالیا درې لوبغاړي دي، ټراویس هټ، د ډیوډ وارنر، د سټاینس ده. دغه لوبغاړو تاریو ته جدا جدا پلان جوړول پکار دي. د بالرانو په خلاف باید څنګه لوبه وسي، کوم بالر باید ټارګټ سي، د سټار په خلاف باید څنګه لوبه وسي، د زمپخ چې دوی لپاره ښې وکټې اخلي دغه په خلاف باندې څنګه وسي. نو صرف دا باید دغه ونه هیله باید ونه لرو، د دې هیلې پوره کولو لپاره باید پلان هم موجود وي، هغه پلان باید ښه عملي هم سي. جلال صاحب، سټار به وي حتماً، به وي پټ کامنس دی ورسره، جاش هیزل ورډ دی ورسره، او وکټا چې ما څومره ما د وکټې په اړه ولوستل ویل کېږي چې تر ټولو هغه سختې وکټې په همدغې ګراؤنډ کې دي. او اوریج سکور لومړنی چې دی 122 پورې دی، یعنی دلته نه استرالیا لوبه کړې ده تر اوسه پورې په دغه نړیوال جام کې، نه هم افغانستان لوبه کړې ده. نو دواړو لوبډلو ته یو نوی ځای دی. ولې د هغوی بالنګ زمونږ بالنګ، موږ سره فاروقي بهترین لګېدی، ولې هغوی سره نو
ټولې خلو غاړي دی او خبال ران کېدلی شي په هغه ورځ باندې چار یو پوره پورېدم کې وو نو نورې لوبډلې خرابول شي. د سټار خلاف د حضرت راښکته کول بیا هم سم کار دی مناسبه ده که نه موږ باید بېرته خپلې هغه ته لاړ شو او هماغه لوبډله هماغه جوړه چې زمونږ بریالۍ جوړه وه ټول ورباندې تبصره کوله. دواړه مو په هغه دواړه بېټسمینان مو د اوپننګ چې ابراهیم و هدف مې ابراهیم و ګربز دي په هغه ټاپ شپږو بېټسمینانو کې دي چې ډېرې منډې کړې دي. البته هغه ورځ چې ما سټریټ کتو تیره ورځ که تغییر په کې راغلی وي تر اوسه پورې هم د موږ دوه لوبغاړي په هغه لس بهترینو منډو جوړولو کې شته دي. خو یو خدا ده چې زه یعنی د دې په دغه کې نه یم موافق نه یم دې سره چې دغه ته حضرت ته موږ بیا هم چانس ورکړو. هغه موږ ولیدل هغه پرفارمنس موږ لیدلی دی په تېرو دوو کلونو کې بیا هم هغه ته چانس ورکول به دا به ظلم وي. خبره دا ده چې افغانستان ته هم څنګه چې تا په دغه لوبغالي کې پیچ کنډیشن ته اشاره وکړه دا سخته پیچ ده خصوصا بیا د سپینرانو لپاره به ډېر مرستندوی وي. فکر کوم استرالیا به هم د زمپا تر څنګ یو بل سپینر اسټن ایګر به اضافه کړي کېدای شي. جیس هیزلوډ یعنې ویکټ یې هغسې نه دی اخیستي خو یو څو اقتصادي بالینګ یې کړی دی کېدای شي هغه کینول شي چپلاسه اسټن ایګر راوستل شي. هماغه څه چې هندوستان د موږ په خلاف وکړو یو سراج یې کینول یو چپلاسه سپینر بالر یې راوستل نه پوهېږم چې موږ دې لپاره مشهور هم چې دنیا ښه سپینران موږ سره دي. بیا هم موږ سره په سکواډ کې موجود دي موږ هغه نه راول موږ سره چپلاسي مخکې هم ما په دې باندې خبرې کړې چې په سوپر ایټ کې به چپلاسي سپینران تر ډېرو پورې کامیابه ثابت شي. موږ په تېرو لوبو کې ولیدل چې د ساؤت افریقا او د انګلینډ په خلاف چې کومه لوبه هلته کشف مهاراج څنګه لوبه وکړه. په هندوستان په خلاف موږ ولیدل چې اکثر پټیل صحیح د څلور اوره یې ونه کړو خو په لومړی اور کې پاور پلی کې څنګه بالینګ وکړو میډن اور ویکټه واخیستله وروسته چې کله کلدیپ راغی هغه څنګه بالینګ وکړو. نو دا هغه ټول شی دی کېدای شي استرالیا هم یو چپلاس سپینر اضافه کړي د پچ حالاتو ته په کتو او چپلاس سپینر هغه څوک دی هغه وی چې هغه زموږ لوبغاړي نو په اسانۍ سره هغوی په اسانۍ سره نشي لوبولی د موږ هغه ښه بیټسمینان هم له هغوی سره ستونزو سره مخامخ. موږ سره ننګیال خروټه موږ سره په سکواډ کې موجود ده هغه موږ ته د آلین په خلاف ښه پرفارمنس راکړی دي. نو داسې هیڅ دلیل خو ماته نه دغه کېږي چې هغه کوم له کومې وجې دغه لوبډلې سکواډ کې دې نه اخیستل کېږي. نه بي ګورو چې هیڅ بالینګ ورباندې نه کېږي ډېر کم راوستل کېږي هغومره بریالی هم نه دي سره د دې چې کنډیشنز ډېر ښه سپین ته برابر دي. وخت به موږ مجیب و نبی به و راشد به اوس یوازې راشد لګیا دی په سپین برخه کې. نو کېدلی شي چې ننګیال لږ سپورټ ورکړي او مرخې کړي. بل تغیر ته که وګورو نجیب د هند خلاف یو دوه شاټونه په بیټ باندې ولګېده تر دغه وخته ورسره راغلی نور هم ورسره تلل په کار دي که نه انصاف ته د موقع ورکړل شي. سمسور صاحب یو خو زه د هغسې اننګزونو چې هغه یعنی هغه لوزینګ کاس کې راسي چې افغانستان لوبه نه ګټي او یو پلیئر راځي پرفارمنس کوي یعنی هغه تر ډېره پورې هغسې اغېزمن اننګز نه وي نه دي لوبډلې په ګټه تمامېږي. نو ښه به دا وي چې هغه ته اسحاق ته چانس ورکول شي. موږ ګورو چې هغه نجیب زدران خصوصا بیا د هغسې بالرانو په خلاف چې سپیډ یو څه تیز وي که هغه پیټ کامنس موږ وګورو که هغه سټارک وګورو که دغه راشي د استرالیا چې کوم بالران دي په کوم سپیډ سره بال کوي هغو سره بیا نجیب زدران ډېر سټرګل کوي. نبی ته تا اشاره وکړه د استرالیا اوپنران که موږ وګورو دې لپاره که پلان جوړول کېږي نبی باید په کې وي په پاور پلی کې راشي. صحیح ده چې ټراویس هیډ چې په آی پی ایل کې څنګه بیټنګ کول دلته چې څنګه بیټنګ کوي تر ډېره پورې د هغسې کوالټي آف سپینر سره نه ده مخامخ شوی که په آی پی ایل کې هم تر ډېره پورې به او سپینران اوټ کولو هم زما پام دی ورته چې په آی پی ایل کې هم اوټ او دلته مور سره مشکلات دي دلته مشکل لري که وکتل په آی پی ایل کې ځینو کپتانانو دا ستراتیجي مخکې راوستله خو غوټ لوبډلو سره به داسې آف سپینران نه وو. کله چې راجستان سره راغی اشوین دی اوټ کولو همدغه شی افغانستان هم کولی شي چې په لومړی پاور پلی کې دوی دواړه بیټسمینان چپلاسي دي ډیویډ وارنر او ټراویس هیډ راوځي محمد نبی به په لومړی پاور پلی کې ښه وي. کله چې بیا د دوی دا بیټسمینان ځي د دې چې ښي لاس بیټسمینان راځي پاور پلی نه وروسته موږ کولی شو چې راشد خان او ننګیال خروټه دغه یو شی پکې مهمه ده. صحیح ده چې نور موږ ته ښه بالینګ کوي یا دغه د ننګیال خروټه داسې هغه ده که چېرته په پیچ کې تا سره سپینرانو سره مرسته موجود نه وي دی تا ته هغه اقتصادي بالینګ کوي چې شی چې په دغسې دغه پیچونو باندې ډېر مهمه دي. نو باید مکمل پلان جوړ شي هر لوبغاړي ته ځان ځان ته پلان جوړ شي د هر لوبغاړي په هغه ضعیفو نقطو باندې وکتل شي هغه ته پلان جوړ شي. نو
بیا کېدل شي چې موږ سره جلال صاحب ما ورسته کې ولیدل چې وای ټراویس هډ خو دوی ته وخت نه وخت کله کله بال کوي د غراز دوی سره بازی نور بالران دی میکسویل ور سره بال کوي ټیم ډیوډ ویلی دی چې ما په لیک بریک باندې کار شروع کړی لږ وخت رئیس او په دغې برخه کې بریالی هم یم او خوند ترې نه اخلم نو یعنی داسې یو څوک ځانه جوړوي چې که په بیټ کې څه ونه کړم په بال کې یو څه وکړم موږ سره راونډران ډیر دي نه بیا د بیټ معلومات کیږي نه د بال معلومات کیږي ګلبدین ته چې کومه ستراتیژي زما په نظر ورکول کیږي د یې عملي کوي نه که نه همداسې ورته ویل کیږي چې ته راځه ته موږ داسې سنګلې کوه ډبلې کوه په داسې حال کې چې پاور پلی هغه ځای دی چې ته به پکې لوبه ګټې یا به یې لوبه پکې بایلې ما تېره شپه د خبرې اورېدې د جاز باټلر چې تر ډیره پورې کریډیټ د ساؤت افریقا بالرانو ته دومره ور نه کړو لکه څنګه چې ډیکاک ته ورکړو وویل چې ډیکاک زموږ څخه دا لوبه تا وکړه په داسې حال کې چې ډیکاک پاور پلی استعمال کړه او ټارګیټ خو هم دومره نه ویسلو څلور شپېتو شاوخوا پورې نو څومره ښه بالنګ چې ساؤت افریقا وکړو څومره ښه فیلډنګ چې ساؤت افریقا وکړو د دې باوجود ټول کریډیټ هغه ته ورکړو ډیکاک ته وجه دا وه چې هغه پاور پلی ښه استعمال کړه زموږ پاور پلی په حضرت باندې سمسور صاحب له نړیوال جام نه مخکې موږ په دې باندې بحثونه کولو چې په ویسټ انډیز کې به داسې پیچونه دي چې هلته پاور پلیر ډېر رول لري او دلته داسې لوبغاړي باید راشي چې هغه انټنټ ولري په خپلو شاټونو پسې لاړ شي موږ تا ډیکاک ته اشاره وکړه په هغه کې افغانستان او د هندوستان په خلاف موږ پانټ ولیدل چې هندوستان لومړی کې ویکټ هم له لاسه ورکړه سلو سټارټ هم اخیستی او څنګه چې بیا پاور پلی ختمه کړه یعنی دا هغه مهم شیان دي چې په دغسې پیچونو باندې چې هغه سلو پیچي هغه سپین دغه پیچي په نوی بال په بیټ باندې یو څه ښه راځي او بیټسمنانو ته دغه پلان ورکول شوی چې له دغه وخت د حالت څخه باید استفاده وشي ډیکاک موږ تاسو ولیدل چې څنګه استفاده یې له دې نه وکړله که دغسې استفاده له پاور پلی کې وکړې نو تر ډېره پورې تا میچ ګټلی ده افغانستان کې هغه شی موږ نه وینو صحیح ده چې نور لوبډلې که وګورو هغه ویکټ یې هم له لاسه ورکوي خو بیا هم هغه انټنټ نه پرېږدي په بانډریانو پسې ځي د ویسټ انډیز په خلاف موږ ولیدل کله چې فورن راغی لومړی کې ویکټ یې له لاسه ورکړی وي خو هغه چې څنګه راغی چې څنګه بیټنګ یې د عظمت په خلاف شروع کړو یعنی هغوی ته دا معلومیږي چې په اولو کې که دا پاور پلی نه استفاده وکړو بیا د ټیم په ګټه تمامېږي وروسته بیا منډې هغسې په اسانه نه جوړېږي افغانستان متاسفانه دا شی په کې ډېر دغه د مکل ګربت سره دا انټنټ موجود دي ابراهیم زدران هم کوشش کوي چې په پاور پلی کې تر ډېره پورې هغه ښه بال باندې سنګل واخلي دغه ورکړي او لوز باندې بانډری راولي تر ډېره کوشش کوي چې سټرایک ګربز ته ورکړي خو کله که ګربز اوړ شي نور بیا قرار ولاړ وي که د حضرت هم بال سټاپ کوي او ګلبدین هم پاوټ آف فارم دی نبی ګورو چې کله په اتلسم نسم اور کې هم وي کوشش دا کوي چې راځه سنګل وکړه یو بل څوک ور مخکه نور احمد ور مخکه یا څوک ور مخکه نو واقعیت دا دی چې زموږ په لوبغاړو کې هغه اراده چې موجوده وي د البته په بیټسمنانو کې نو نن سبا موږ او تاسو دغه لوبې چې څه کړي هم دي په څلورو لوبغاړو مو کړي دي یا څه چې مو ګټلې دي یا ګوربس پکې لوبه کړي یا ابراهیم لوبه کړي فاروقي حد پرته له یوې لوبې هره لوبه کې لوبه کړي راشد هم دوه درې لوبه کې ښه لوبه کړي نور که سړی وګوري له نوین چې په دغې پیچونو باندې څومره تمه موږ او تاسو لرله هغسې ښه نه دی ثابت شوی د نورو لوبډلو لوبغاړي راځي ډېر ښه سلو بارونه کوي کټرې کوي نور مختلف ورایټیانو سره بال کوي او حتی هغه لوبغاړي په دغې ورایټیانو باندې دومره ډېر کنټرول هم نه لري ډېر ورباندې پیاوړي هم نه وي ولې کوي پټ کامنس به ښه مثال وو به ګورو سبا ته به یعنی هغه پیچ سلو پیچ ده تر ډېره پورې به هغه بالارانو چې تر یو سلو پنځوس یو سلو پنځه څلوېښت پورې سپیډ لري هغو لپاره شاید ډېر کومک ونه شي څنګه چې په تېره لوبه کې د انګلینډ او د ساؤت افریقا تر منځ کومه لوبه وه پټ کامنس دغسې یو لوبغاړی دی چې هغه هغه کنډیشن ډېر زر ریټ کوي کله چې هم پوه شي نو هغه سپیډ کوشش نه کوي تر یو سلو څلوېښتو پورې بیا خپل راځي او ورایټیز او سلوور بال په دغو باندې متاسفانه چې د موږ نوین الحق څه چیشي لپاره مشهوره ده موږ په تېره لوبه کې ولیدله هغسې هغه د کنډیشن ټول هغه ته جوړ دي نو ته چې دلته تېر استفاده ونه کړې بیا به ته چېرته له دې نه استفاده کوي نو په کار هم دغه ده چې کنډیشن ښه مطالعه کړي پلان جوړ کړي او د هغه مطابق باندې هغه خپل پلان عملي کړي بلکل جلال صاحب نو درنو لیدونکو جلال صاحب خبرونه چې ما څومره برداشت واخیستو او زه چې څومره کوم دوه تغییراتو ته بیا هم ضرورت دی چې حضرت دې بیرته خپل ځای ته ستون شي دغه راز دی
ایساق ته د موقع ورکړل شي او د دې تر څنګ ننګیال ته د یو ځای جوړ شي، نجیب ورته کینوي، بل څوک ورته کینوي، هر څنګه چې وي هغه حالاتو ته په کتو دي دغسې یو څه وشي. نور نو د استرالیا سره مقابله ډیره سخته ده، ولې ګټل کیدلی شي؟ وکټ سلو ده، سخته ده، او موږ به یو ځل بیا د خپلو بیټسمنانو مغبورو چې څومره په اوبو کې دي، هغه په عادي اصطلاح د دغې بالنګ خلاف په سخته وکټه څنګه بیټنګ کوي. نور نو په بالنګ کې زمونږ همیش خوالی وي، حتماً یو څه وي، فیلډنګ هغه څه دي چې باید خپل بالنګ سره پوره سپورټیو اوسیږي، ځکه ډېر وخت په فیلډنګ باندې لوبې ګټل کیږي. نو د استرالیا سره د یوې ښې مقابلې په هیله جلال صاحب لیدونکو سره خدای پاماني کوم. بالکل خدای پاماني به وکړو. هیله به همدا وي چې زمونږ بیټسمنان یو څه په ذمهواري باندې بیټنګ وکړي. هیله به بیا هم تر ډېره پورې ګربز او ابراهیم ته وي، خو هیله به همدا وي چې ټول بیټسمنان یو څه راویښ شي، او ځکه دا پیچ دغسې نه ده چې بیا هم تر 130 تر نیوو پورې، که موږ چېرته تر 150 پورې هم منډې کوو نو دا به د اسټرالیا لپاره ډېر مشکل شي. هغې دفاع نو هر یو ته پکار ده چې لږ لږ برخه واخلي، که ټول نه وي لږ لږ برخه واخلي. درنو مینهوالو، د استرالیا خلاف د بریا په هیله خوشحاله وخت ولرئ.